هسی ملګرو د علماي کرامو تبلیغیانو حضراتو داسې دیندار خلکو مونږ او تاسو ډیر زیات نصیحتونه وکړل او صداسې خاص اثر یې ونکو. نن دغه یو ماشوم ډیر خوندور نصیحت مونږ او تاسو کوي او ډیر زبردستی خبرې کړي دي. دا واوري په خپل عمل کې راولې او سوچ ورته وکړي چې دا ماشوم مونږ او تاسو څه نصیحت کوي. دې مونږ ته د کمې خبرې دعوت راکوي، نو په دې باندې عمل مو کوي او دا خامخا د نور ملګرو سره ضرور شیر کوي. دا د وړوکي مناسب نصیحت دی، دا خامخا واوري. تاسو بچونه لوګانې کوي، مور ورته خاندي لږ بچی لږ ګرچا سې، مور ورته خاندي ښځو پسانګېسي ګړېږي، مور ورته خاندي پلار مور ته وایي بچی لږ ګرځه سې، ورته کوي پلار مور ته قرآن ورته خوایي، الله پاک قرآن ورته وخوایي، سپاره ورته وخوایي. سبا چې غټ شي مور پلار به قدر وکړي؟ نه. ولې؟ دم به جوړېږي. ولې به جوړېږي؟ قرآن ورته ښېدلی دی، سپاره ورته خوږلې ده، الله پاک ورته ښودلی دی.